افغانستان په خپل دویم لوبه کې پاکستان ته ماتي ومنله. د افغانستان او نامیبیا لوبه په اړه غواړو له دولت خان احمدزی او نورالحق ملک سره بحث وکړو. احمدزی صاحب په سر کې راته وویل چې د افغانستان او پاکستان لوبه افغانستان لپاره ګټلې څومره اړین بو او په لوبډله مورال څه اغیزه لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل لکه څنګه چې دا میچ ډیر خورا مهم میچ و او امید هم داسې کېده چې د افغانستان کومه قوي نقطه چې د هغه سپین بالینګ ده او سپین بالینګ دا توان لري چې پاکستان ټیم به راایساروي او پاکستان بیټسمینان ته به دا چانس نه ورکوي چې میچ وګټي. او د پاکستان د مبصرینو هم بار بار همدې شي باندې تبصیره وه چې افغانستان ټیم یو په شل اوریزه کې یو تکړه ټیم ده، موږ یې باید ډېر اسانه ونه نیسو. خو داسې بار بار دا یادونه هم کېده چې ټیم څومره تیار ده، څومره تیاری سوی ده، څومره پلانینګ سوی ده. پلانینګ یوه داسې مهمه برخه ده چې هر څومره بااستعداده ټیم وي او څومره ښه ټیم وي، پلانینګ د هغه د کامیابۍ یوه خاصه برخه ده. ما ته داسې ښکارېده چې د پاکستان په خلاف باندې ضرور به پلان سوی، خو ډیر دقیق پلان نه و سوی، ځکه چې زمونږ د پوره شل اورو لپاره بالینګ په کوم قسم سي وسو، اخر کې چې بیا کوم مرحلې ته موږ راغلو، اسې پالیسې ده موږ صحیح ټارګیټ کړی نه و، هغه څه رقم هیټر ده او څه رقم بالینګ او په کوم ځای کې بالینګ ورته وسي، یا یولس کسیزه لوبډله باید موږ څه قسم انتخاب کړو، کوم بالر په ټیم کې څومره چې ډېر زیات ضروري ده تر څو پورې په همدغسې حالاتو کې ښه بالینګ وکړي، یا تیر په داسې وختونو کې هغه بالر په داسې وخت کې ښه بالینګ کړی. نو دغه معمولي شیان چې وو لږ مسینګ وو، او که دغه ته لږ دقیق نظر سوی وای نو امکان به اوس لاره سي افغانستان د میچ ګټونکی وای. ملکزی صاحب، ربه شو د افغانستان د نامیبیا لوبې لپاره. نامیبیا په نړیوال جام کې ښې لوبې ترسره کړې دي، خپلې څلور وړه لوبې ګټلې دي. افغانستان باید له کوم پلان سره مخکې لاړ شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل لکه څنګه چې تاسو ویلي چې نامیبیا اوس پورې خپل څلور وړه میچونه ګټلي دي، او افغانستان دپاره دا هم یو ډېر ضرور میچ ده. نو البته که کمپیریزن وکړو نو اوورآل چې موږ وګورو، نامیبیا تر اوسه پورې 15 ټی ټوینټي میچز کړي چې په هغې کې 21 میچونه ګټلي دي. او دوی سره هم د ساؤت افریقي ډیوډ ویسا او خپله کیپټن ایرسمس جوجو سمیت دا ورسره څخه لوبغاړي دي. خو که په دې په مقابل کې بیا موږ وګورو نو موږ سره په افغانستان کې هم داسې لوبغاړي دي چې هغه ریکارډ هولډرز دي. نو زموږ سپینینګ ډپارټمنټ چې کوم دی، راشد خان، مجیب او خپله نبی ورسره نوین، زموږ بالینګ ډپارټمنټ هم ډېر ښه دی. نو زموږ لکه دا تیر میچ تک تاسو وګورئ، دغه تیر میچ کوم شو، په دې کې اوورآل زموږ د ټیم پرفارمنس ډېر زیات ښه و. خو خیر، کرکټ کې دا ګټل بیل شته. نو که وګورو زموږ ټیم به انشاءالله په هغې باندې ډېر زیات قوي ده، ډېر زیات سټرانګ دی، لکه پر انډر پریشر به نامیبیا انشاءالله موږ نه. احمدزی صاحب، د نامیبیا توپ وهونکي او افغان سپینران څه ډول ارزوئ؟ بالکل د افغانستان ټیم خو سیده په شل اوریزه کې یو خاص مثال لري. نو د موږ هغه قوي نقطه چې بار بار یې موږ یادوو، هغه سپیننګ دی، او موږ سره په د دنیا بهترین سپینران په ټیم کې وجود لري. د نامیبیا د بیټسمینانو لپاره به دا ډېر اسانه نه وي چې د دوی مقابله وکړي، یا د دوی پیس کول او دوی نه رنزونه کول به د نامیبیا لپاره ډېر غټ چیلنج وي. او نور نامیبیا سیدا فاسټ بالینګ یې ډېر ښه ده، ډېر ښه فاسټ بالینګ کوي، او تقریبا د فاسټ بالرانو سپیډ هم ډېر ښه ده او په ډېر ښځې کې بال کوي، خو دومره خطرناک نه دي لکه څومره چې د پاکستان د فاسټ بالینګ ټیم ده. په د کرکټ ټیم یې څومره فاسټ بالینګ پیاوړتیا لري هغومره نه لري. نو په واضح طور باندې چې د افغانستان په قوي ټیم ده، نامیبیا به پریشر کوي، او افغانستان ټیم دی هر وخت د یو ښه پلان سره راځي او کوشش دی وکړي را روانو میچو ته چې د هر سړي رول معلوم شي په ټیم کې، او یو ځانګړی پلان سره راشي، او هغه یولس کسیزه لوبډله چې انتخابیږي هغه کې باید یو ځای هم داسې خالیګاه باید نه وي، یو
لس کسیز لوبډاله باید پر مکمل صحیح انتخاب سی کغه د پاس بالینګ برخه ای هغه باید مکمل سی ګوره یو شی زه درته وایم سپن بالینګ منکو سپن بالینګ میچ را ایساره وای سی خو میچ ګټی فاست بولر اخر کې میچ اکثر فاست بولر ګټی ته موږ د ویسټ انډیز میچ وګورو اخری کې د بنگلاديش خلاف فاست بولر اوس یې میچ راتاو کړ پاکستانی ټول په فاست بولینګ باندې زیاته تکیه کوي آسٹریلیا په فاست بولینګ باندې ټوله تکیه کوي خو لدین دا معلومیږي چې فاست بولینګ یې میچ ګټي او سپینر سیدی خو سپینر سیدی دا صرف میچ رای سره ولای سي نو موږ ترې فاست بولینګ برخه کې پر روان ک نیمیبیایي ک انډیایي ک هر مل سره موږ میچي د فاست بولینګ په برخه باندې موږ ته فکر پکار دی زمونږ شته سکواډ پنځلس کسی سکواډ کې دغه تشر ډکولی شي بالکل ولې نه حمید حسن موږ سره ستا په سکواډ کې حمید حسن یو داسې بالر داسې هغه له ډېر کم سټارټ نه هم ډېر تیز بالینګ کولی شي او حمید حسن داسې یو بالر داسې دا کوم ټایپ بالینګ په شارجا او په دوبۍ او ویزوبۍ کې د نورې دنیا فاست بالران کوي حمید حسن په همداسې بالینګ کې مشهور ده چې هغه بلاک کول کوي یا یارکری کوي یا تیز شارټ پچ کوي یا ویریشن سره کوي دا خو حمید حسن نه هیڅوک هم ښه نشي کولی حمید حسن خو که ټول ریکارډ ګورو زیات بولډ او زیات ایل بی ڈبلیو د په کیریر کې دي نو حمید حسن باندې توجه پکار ده او زه امید لرم چې حمید به فټ وي ملکزی صاحب افغانستان ته به د نمیبیا ماتول اسانه وي فکر کوم چې ډېره به اسانه وي ځکه که چېرته موږ دواړو ټیمونو ته وګورو لکه څنګه چې ما وویل چې نمیبیا هم یو ښه لوبډله ده خو د دې تر څنګ که وګورئ زمونږ دا کوم اوپننګ سر کې چې کوم زمونږ یعنی اوپنران دي په هغې کې شهزاد او حضرت چې دي دا د دنیا ورلډ کلاس بیټسمینان دي په ټی ټوینټي کې که کمپیرزن وکړو زمونږ میډل آرډر کې چې کوم بیټنګ راځي هغه هم ډېر ماشاءالله ښه دي لکه په فارم کې دي او ښه رنزونه کوي چې په هغې کې کوربز دی نجیب زتران دی چې هغه وړتیا لري او په شاته ورسره محمد نبی ګلبدین دا یو ښه خبره ده چې په فارم کې دی او که د بالینګ شعبې ته وګورئ بالینګ ډپارټمنټ کې زمونږ سره بالینګ خو د دنیا لکه هغه ټول ورلډ کلاس سپنران زمونږ سره دي نو انشاءالله زما په نظر خو به دغه میچ ون سایډډ میچ وي او افغانستان کولی شي چې دغه میچ ډېر په آرام وګټي او انشاءالله دا هم اطمینانی یم چې را روان میچونه چې کوم نیوزیلینډ او انډیا سره دی انشاءالله په هغې کې به هم افغانستان ډېر زیات ښه کرکټ کوي او امید لرم انشاءالله باوري هم یم چې انشاءالله زمونږ ټیم به سیم فاینل پورې ځي احمدزی صاحب د نیمبیا پر وړاندې کوم لوبغاړی ته ډېر مسولیت راجي کیږي که موږ وګورو په شل اوریز کرکټ کې مسولیت خو ټول یولس لوبغاړو ته راجي کیږي داسې نه شو ویلی چې په یو لوبغاړي باندې موږ زیات بوج واچو یا یو لوبغاړی به یي صرف ګراؤنډ کې یولس کوم کوزیږي د هغو ټولو مسولیت ده داسې هغه په ګراؤنډ کې باید سل فیصده ورکړي سل فیصده کوشش باید ګراؤنډ کې وکړي هغه بېله خبره داسې څوک مینه د میچ راځي هغه ورځ کې ښه کارکردګي کوي خو مسولیت چې دا د یولس واړو لوبغاړو ده یولس واړه لوبغاړي باید یو پراپر پلان سره یو صحیح پلان سره ګراؤنډ ته لاړ شي یولس لوبغاړو رول باید معلوم شي یولس واړه لوبغاړي باید سل فیصده کوشش وکړي ځکه شل اوریز کرکټ کې معلومات نه کیږي ډېر د ښه ټیم او د خراب ټیم فرق چې دا ډېر کم وي په شل اوریز کرکټ کې وجه دای چې دوه اوورو کې میچ سیده بدلیږي دوه اوره چې هر طرف ته ښه لاړه که دوه اوورو کې چا رنزونه وکړو میچ دغه طرف ته ځي که په دوه اوورو کې چا بل ټیم بیټسمینان وسوځول میچ دغه طرف ته ځي نو که نمیبیایي که انډیایي که پاکستاني په کار سره سل فیصده کوشش ده تر اخري باله پورې فوکس پکار ده اخري باله پورې با میچ پرېښودل نه دي پکار نو نمیبیا هم باید موږ اسانه وانخلو نمیبیا سره هم داسې سخت میچ لکه د پاکستان او د سکاټلینډ او د ویسټ انډیز خلاف څنګه میچونه وکړو همدغسې میچ د نمیبیا خلاف هم پکار ده ځکه ګروپ د لوسه پورې معلومات نه کیږي داسې د انډیا او نیوزیلینډ په منځ کې څوک ګټي او ګروپ لا تر سیمی فاینل پورې اوس چې دا آن ده موږ چانس لرو د سیمی فاینل نو موږ ته کوشش کول چې دي سل فیصده پکار دي او ناامیدي نه ده پکار لوبه په ابودابي کرکټ ګراؤنډ کې ترسره کیږي که ټاس وګټو کومه پرېکړه به غوره وي موږ خو که په هر ګراؤنډ باندې که موږ په سپورټ سټي مو کته ټاس موږ ټه بیټینګ مو که نا امید داسې کېده چې ډېر
ټیمونه چې ټاس وګټي هلته اول بالنګ کوي. نو په ابوظبي کې خو به ضرور بیټنګ کوي ځکه چې بیټنګ وکټې دي او له سپورټ سیټي نه زیات سپورټنګ کوي بیټنګ ته د شیخ زید ګراو. نو امید لرو چې ټاس وګټي بیټنګ به کوي. بیټنګ دې مونږ داسې ده چې مونږ بوج چې ته په څه شي باندې اچي لکه کوم بالنګ دې سترانګ ایریا وي نو زیات بوج به پیغا چې که بیټنګ دې سترانګ وي نو په بیټنګ به زیات بوج اچي. نو زمونږ بالنګ سپین بالنګ سترانګ ده لکه فاسټ بالنګ سره جوړ کړو نو زمونږ بالنګ ډېر سترانګ ده. نو زمونږ بوج په بالنګ پکار ده. بیټنګ چې مونږ اول کوو نو ښه خبره ده. دا و زمونږ د نن ورځې بس. تر بیا ښې چارې.